عمران خان وای پاکستان ته له افغانستان څخه ترهګر اوښتي. د سټار فریش چینل لیدونکو سلام، ستړي مشي په موکړه تازه خو ډېر مهم خبر ته. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې له افغانستان څخه د کډوالو په نوم ترهګر پاکستان ته اوښتي دي. هغه سینین سره په مرکه کې ویلي واک ته د طالبانو له بیا رسیدو وروسته شاوخوا 2500 افغانان پاکستان ته اوښتي دي، چې پکې د پاکستان تحریک طالبان، بلوڅ، اورپکي او داعش خراسان جنګیالي هم شته. هغه زیاته کړې چې دغه ترهګر غواړي په پاکستان کې ورانکاری وکړي. نوموړی دا څرګندونې په داسې مال کړې چې په پاکستان کې په تیرو څو اونیو کې ځینې بریدونه وشول او یو شمېر پاکستاني عسکر پکې ووژل شول. د دغو بریدونو مسؤلیت د پاکستان طالبانو اخیستی دی. طالبانو که څه هم د عمران خان یادو څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې ورته راپورونه رد کړي دي. د پاکستان لومړی وزیر د دې مرکې په بله برخه کې له نړیوالو وغوښتل چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني. د هغه په باور په طالبانو فشار راوړلو او د هغوی د بانکي حسابونو او سیستمونو د بندولو ډیر زیان طالبانو ته نه، بلکې د نږدې 40 میلیون افغانانو ته رسیږي. عمران خان په دې مرکه کې څو ځله ټینګار وکړ چې اوس د طالبانو بدیل نشته او نړیواله ټولنه باید له دوی سره ورسره کار او تعامل وکړي. د یادونه ده چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت شپږ میاشتې تیره شوې، خو لا هم د کوم هیواد لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوي. لیدونکو له ملتیا مننه کوم.